بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر زمونږه په electrical powers and joules لا باندې دی. په دې کې دنه ټاپک ورکړی دی. نو اول ته دا وایو electrical energy. electrical energy دا مخکې مونږه ډیسکس کړی و چې انرژي مونږه څه ته وایو؟ the ability of a body to do work. د یو باډۍ د صلاحیت چې هغه څه وکړي، کار وکړي. مطلب د یو باډۍ د دې کار کولو صلاحیت ته به څه ویلی کېږي؟ انرژي به ویلی کېږي. یا بل موږ داسې تعریف کړی چې انرژي مین پاور ټو ورک، د کار کولو طاقت ته به څه ویلی کېږي؟ دې ته به انرژي ویلی کېږي. اوس الکتریکل انرژي به څه ته ویلی کېږي؟ چې هغه انرژي چې هغه د څه سره د چارج سره او هغه موږ څه کوي؟ کار کوي. لکه فرض کړه دا کوم بلبونه لګېدلي دي، په دې کې چې څومره زموږ سره انرژي ده دا الکتریکل انرژي ده. یا کوم دا پکې لګېدلی دی فین، دا هم سره دا الکتریکل انرژي د څه ته چینج کوي؟ میکینیکل انرژي ته چینج کوي. یا نور تاسو هیټر وغیره داسې واخلئ، هغه دغه الکتریکل انرژي هیټ انرژي ته بدلوي. دا بلبونه دي، دا چې کومه الکتریکل انرژي لایټ انرژي ته هیټ انرژي ته څه کوي؟ دا بدلوي. نو دا به electrical energy به څه وایي؟ نو the work done by a charge going through a potential difference وي. چې موږ لا ورک ډن وکړي څوک کوي؟ ورک ډن به څه کوي؟ چارج به کوي که نه؟ ځکه کرنټ سره وځي د چارج د وجې نه، خو going through a potential difference وي چې دا کرنټ به څه نه پاس کېږي. چې کله زموږ سره potential difference وي نو بیا به څه کرنټ به فلو کوي. لکه کله چې زموږ سره پوټنشل ډیفرنس وي، لکه زه د بیټرۍ دوه ټرمینل واخلم، یو ما پازیټیو واخیست بل مې نیګیټیو واخیست. نو چې په دې کې کله ډیفرنس وي نو بیا به موږ ته چې کومه دی دا بلبز وغیره دا فین وغیره دا لګېږي. که په دې کې ډیفرنس نه و نو بیا خو فلو اف چارج زیرو ده، بیا خو کرنټ نشته. نو په دې کې به دا یاد ساتئ چې کله به موږ دا کار کوي کله چې زموږ سره صحیح په دې کې پوټنشل ډیفرنس موجود وي. اوس چې څومره پوټنشل ډیفرنس موجود وي هغومره به موږ له څه کوي؟ سیوا کار کوي. لکه موږ یو باډي ویلې وه چې لکه دا به کار څومره کوي، نو چې د هغه سره څومره زیاته انرژي ورسره وه که نه. دغه شانته هماغه دغه کنسپټ دلته هم استعمالیږي چې کله د چارج سره سیوا انرژي ورسره وه نو دا به موږ له څه کوي؟ دا به سیوا کار کوي. ظاهره خبره چې څومره ولټیج موږ سره سیوا وي هغومره به زموږ د ورک ډن څه وي؟ دا به سیوا کېږي. ښه، په دغه کې موږ دې نه مخکې ویلي وو چې پوټنشل ډیفرنس زموږ سره څه برابر دی؟ وي از ایکول ټو ډبلیو ډیوایډ بای کیو. وي به پوټنشل ډیفرنس دی او ډبلیو پکې ورک ډن دی او کیو پکې چارج دی. بیا هم هلته موږ دا ویلي وه چې یو ډیوایډ بای کیو یا ای ډیوایډډ بای کیو، ځکه چې دا ورک ډن دا اصل کې څه دی؟ دا هم انرژي ده که نه؟ نو ځکه موږ دا ډبلیو د ای برابر وو. نو زه به اوس دا داسې شم لیکلی چې وي از ایکول ټو ای ډیوایډ بای کیو. اوس موږ سره وباسو د انرژي دپاره ریلیشن وباسو، نو دا ای کراس ضرب کوي، د دې د لاندې ون شته، ون او ای به ضرب شي، نو ای از ایکول ټو کیو انټو وي. نو د دې بل تعریف داسې راوشو چې د پراډکټ اف چارج ان پوټنشل ډیفرنس از کالډ انرژي. دې ته هم څه ویلی کېږي؟ انرژي ویلی کېږي. کله چې تاسو د چارج او د پوټنشل ډیفرنس پراډکټ واخلئ دا به تاسو لرې څه ریزلټ درکوي؟ انرژي به درکوي. ښه، اوس داسې کوو، دلته زموږ سره څه دی؟ دا کیو دی، دا دې په ځای ریلیشن راوباسو. نو موږ دا ویلي چې آی از ایکول ټو کیو ډیوایډ بای ټي. زه دې نه کیو راوباسم نو آی انټو ټي دا به ضرب شي. نو په دې ایکویشن نمبر فرسټ کې د دې کیو په ځای باندې آی ټي ولګوئ، نو ای از ایکول ټو آی ټي انټو وي. دا وي به په خپل ځای ولګي. نو دا هم دویم ریلیشن شو د انرژي لپاره. اوس دلته وي دی، د وي دپاره ریلیشن وباسو، نو اکارډنګ ټو اوهم لا وي از ایکول ټو آی آر. نو ای از ایکول ټو آی انټو ټي ملټیپلایډ بای د وي په ځای څه ولګوئ؟ آی آر. اوس یو آی دا دی یو آی دا دی، نو ای از ایکول ټو آی سکویر آر ټي. دا بل ریلیشن راغی، دې ته جولز لا هم ویلی کېږي. دا به اوس ډسکس کړو. خو اوس داسې کار کوو د دې آی دپاره د ریلیشن راوباسو، نو وي از ایکول ټو آی آر دی. چې زه د آی دپاره راوباسم دلته دا آر ورسره په ضرب کې د دې خوا چې راواوړي ډیویژن ته به واوړي، نو آی از ایکول ټو وي ډیوایډ بای آر. د دې آی په ځای باندې وي ډیوایډ بای آر پوټ کوي، خو دا سکویر دی نو سکویر پرې واخلئ انټو آر انټو ټي. اوس به دا سکویر پر وي باندې ملټپلای شي، په آر به هم ملټپلای شي، نو وي سکویر ډیوایډ بای آر سکویر ملټپلای بای آر انټو ټي. اوس دا آر سکویر دی دا آر دی، دا به یو بل سره کینسل آوټ شي، نو وي از ایکول ټو وي سکویر ډیوایډ بای آر انټو ټي.
دلته اوس دا وی پوتنشل ډیفرنس ار ریزिस्टेंस دی ټي هغه ټایم دی چې پر کنډکټر کې دا کرنٹ فلو کیږي دا به هغه ټایم موږ څه کوو حسابو. نو دا چار ایکویشن زموږ سره د انرژي د ډیرایویشن چې کله موږ انرژي او کیلکولیټ کوو نو دا ایکویشن په زموږ فکر راځي. که اوس پرس کا په یوځي کې موږ لا چارج او ولټیج راکړه به دا ایکویشن اپلای کوو. که موږ لا ټایم ولټیج او کرنٹ راکړه به دا ایکویشن اپلای کوو. که چېرته موږ لا کرنٹ ریزिस्टेंस او ټایم راکړه دا ایکویشن اپلای کوو. او کله موږ لا ولټیج ټایم او ریزिस्टेंस راکړه نو به دا ایکویشن اپلای کوو. بل اوس پکې دی جولز لا. جولز لا څه ته ویل کېږي؟ نو د amount of heat energy generated in a resistor due to the flow of charges is directly proportional to the product of square of current I resistor R in time t. دا وایي چې څومره کرنٹ لکه اوس فرض کړه بلب لګېدلی دی که نه په دې کرنٹ کې به په دې کوم بلب لګېد دا زموږ سره ريزسټر دی که نه په دې کې به څومره اماونټ اف هیټ انرژي جنریټ کیږي وایي دا به ډایرکټلی پروپورشنلي څه ته د آی د سکویر ته څومره چې کرنٹ دی د دې د سکویر ته په دې کې څومره ریزسټنس دی هغه آر او څومره ټایم کې دا کرنٹ پاس کیږي دغه ټایم ته به دا ډایرکټلی پروپورشنلي. نو موږ ولیکو چې ایچ از اکول ټو آی سکویر آر into t divided by j ځکه چې دا proportionality دا به اوس equality ته چینج کوو. equality چینج کې یو به کانسټنټ لګي صحیح شوه. نو چې کوم دلته کانسټنټ هغه تاسو وایي j ورته ویل کېږي یو دې ته ویل کېږي میکینیکل اکویولنٹ اف هیټ او د دې j دا ویلو په څه باندې ډیپینډ کوي د ورک او د هیټ په یونټ باندې ډیپینډ کوي. که فرض کا تاسو خیال وکړئ هیټ مونږه جول یونټ اخلو او کیلوري اخلو خو که فرض کا چېرته تاسو جول اخیستو بیا خو ضرورت نشته دی جې ته جې قیمت بیا 1 برابر شو بیا څه ضرورت نشته بیا به ایچ از اکول ټو آی سکویر آر انټو ټي شي. که فرض کا دا یونټ ما په کیلوري کې واخیستو نو دا به یاد ساتئ چې په کیلوري کې به دا کوم جې چې دی دا به برابر وي 4.186 جول پر کیلوري. اوس که فرض کا دا مالا په جول کې راکې دا لکه یو کیلوري زما سره 4.186 جول برابر دی. نو که دې په ځای زه دلته دا ولګوم نو دا به یو څه کینسل اوټ شي یونټ هم کینسل اوټ شي صرف رزلټ 1 راکوي. نو دې وجې نه چې کله مونږ یونټ جول واخلو نو بیا به زموږ ته د جې ضرورت نشته. او که فرض که کیلوري وه نو بیا په دې جې چې کوم دا ویلي 4.186 په دې به بیا څه کوي ډیوایډ کوئ. بل پکې راکړی دی الیکټریک پاور. الیکټریک پاور څه ته ویل کېږي؟ نو څنګه موږ تعریف کړی چې ډبلیو ډیوایډ بای ټي ورک ډن پر یونټ ټایم یا ټایم ریټ اف ډوینګ ورک از کالډ پاور. خو دلته الیکټریک پاور دی دلته به اوس صحیح د کرنٹ بحث به نو ګورئ د ټایم ریټ at which the work is done in the circuit. the time rate at which the work is done in the electric circuit. هغه ورک ډن چې هغه پر الیکټریک سرکټ کې وشي صحیح شو دا په څه ډیوایډ کې په ټایم باندې ډیوایډ کې دې ته په څه ویل کېږي الیکټریک پاور. نو اوس فرض کا پر مختلف آبجیکټ باندې لیکلي که نه چې دې پاور دومره دی دې پاور دومره دی مطلب دا به موږ له د سیوا سره راکوي انرژي راکوي. نو هغې ته د هغې انسټرومنټ دا ډیوایس څه ویلی کېږي پاور ویلی کېږي. نو اټ از ډیویډیډ بای پی دا به موږ په پی باندې ظاهر او د دې یونټ سره واټ. اوس یو واټ به څه برابر وي نو پاور ویل بي 1 واټ a potential difference of 1 volt causes a current of 1 ampere to flow in a circuit. چې کله تاسو یو امپیر یو اول کرنٹ څه کوي دا په یو سرکټ کې څه کوي لکه د هغې چې کوم اینډ دي په هغه کې دا اپلای کوي لکه پوټنشل ډفرنس موږ سره صحیح دا 1 او دا په دې سرکټ کې یو امپیر کرنٹ څه کوي فلو کوي نو دې ته به ویلی کېږي 1 واټ. اوس د دې لپاره هم داسې ایکویشن راوباسو نو پی از ایکول ټو ډبلیو ډیوایډ بای ټي دی زموږ سره یا پی از ایکول ټو ای ډیوایډ بای ټي یا پی از ایکول ټو ایچ ډیوایډ بای ټي دا ټول څه ایکویولنټ دي. اوس د ډبلیو لپاره ریلیشن راوباسم نو وی از ایکول ټو ډبلیو ډیوایډ بای کیو دا موږ ویلی دی د ډبلیو از ایکول ټو کیو انټو وی به شي. اوس د دې ډبلیو په ځای څه ولګوو کیو انټو وی نو پی از ایکول ټو کیو انټو ای ډیوایډ بای ټي. اوس تاسو خیال وکړئ کیو ډیوایډ بای ټي دا خو کرنٹ برابر دی نو پی از ایکول ټو آی وی به شي. یا کم دی ایکویشن نه راشي کله په ای باندې کوو که نه
لکه چې P is equal to E divided by T هم موږ شو کولی کنه P is equal to E divided by T نو چې دا اوس زه په T باندې ډیوایډ کړم صحیح شوله دا سایډ نو دا T به کینسل آوټ شي نو I وي پاتې شو کنه نه دا دې نه راوځي و دې نه دا وی لپاره ایکویشن راوباسو نو V is equal to IR د اوهم لا مطابق نو P is equal to I په خپل ځای د V په ځای باندې څه ولګوئ IR یو I داري یو I داري نو I سویر R بشي اوس د I لپاره راوباسو نو V is equal to IR I is equal to V divided by R نو دلته I سویر دی نو په دې به سکویر والی شي V divided by R into سکویر multiplied by R اوس به دا V سکویر divided by R سکویر multiplied by R شو دا یو R به د بل R سره کینسل آوټ شي نو P is equal to V square divided by R یو ایکویشن د پاور لپاره دا راووت نو کله به که فرض که موږ له راکړو چې کرنټ او ولټیج راکړو به دا ایکویشن اپلای کوو چې کرنټ او ریزسټنس راکړو دا ایکویشن به اپلای کوو او چې ولټیج او ریزسټنس راکړو نو به دا ایکویشن څه کوو دا به اپلای کوو د په دې طریقه به موږ سره وځو پاور بل کیلووات اور KWH کیلووات اور دا زموږ سره د انرژي سره دا ور دغه یونټ نه دی د پاور دا د سره د انرژي یونټ دی او دا برابر دی 3.6 + 10 پاور 6 جول کیلووات اور که تاسو خلکو کې زموږ چې کوم د بيدانو د بل لازم دا پس کې راځي په دې کیلووات اور کې راځي چې کوم زموږ سره الیکټریک میټر دی نو په هغه کې چې څومره دیو ته یونټ وایي چې څومره یونټ اړولي دلته په کیلووات اور باندې حسابېږي هغه له ضرب دی پس کې ورکی په څومره په یو یونټ کې امد دی لکه اوس نن سبا یا چې سی خو شا یونټ دی کنده یو په دې کې له ضرب ورکی نو په دې طریقه دا کاسته د بل څخه راوباسي اوس یو کیلووات اور پس ته لیکيږي نو د amount of energy consumed by a device having 1 kilowatt power running continuously for 1 hour داسې یو ډیوایس چې د هغې پاور سي 1000 واټ 1 کیلو واټ مطلب سره 1000 واټ او دا د یو غنټې پورې مسلسل تسه کې دا سٹارټ وساتي نو دې ته پس ویل کې 1 کیلو واټ اور اوس ګورئ د دې لپاره ایکویشن او باسو نو 1 کیلو واټ د 1 په خپل ځای ولې کیلو په ځای باندې 10 پاور 3 او واټ خو زموږ سره یونټ دی او اور په ځای ولګوئ 36 په یو غنټه کې 36 سکند دی کنه نو 3.6 + 10 پاور 3 بشي او واټ په خپل ځای او د اور نم دلته څه جوړ په سکند اوس براشي 3.6 یو 10 پاور 3 دار یو 10 پاور 3 دار نو 10 پاور 6 او واټ برابر دی د جول پر سکند او یو سکند دار دا سکند بل سکند سره کینسل آوټ شي 1 کیلو واټ اور زموږ سره راغی 3.6 + 10 پاور 6 جول